बिस्कट माचिस धनगरी टेकदार خواخي افسوس چې سویلې ناشم د زړه له درد مې پولې ولاړې دینا انګور د یری غږ کولې ناشم د سوال یاري د اوس په ګډوډ شینا فیسبوک پریږده ما پریږده کتاب ته لږ شان پریږده هو پریږده ما پریږده کتاب ته لږ شان پریږده د سرکاري علومو تقسیم نه وروسته څنګ تالوال میدان شو یما خو په دې کې ډېر وړلي دلیونه الیاس کلاسټن زما د یار داسې خندا ده لکه د میخي چټې پرین خدي وینا نسوان څوک ته سګرټ نشي تبا کړل څوک ته نسوارو شونډه ډکه ګرځوینا اگزام کلمی می دردی دی اگزیم شروع کے دو پرچی تقسیمی دی واجب میرا کے دو کملائے رالا دڑکو پاکسٹڑی مو پہ پرو سوالو نے دمرا غٹو لکسواتو پہ خاورو نقل او نشي بغیر د نقل نشي نقل ته خامخا کاتشي او زمون ببړي خالی نشي که استادان په ځان پیریان هم راولینا مهنگائی बिजली महंगी पेट्रोल महंगा क़यामत महंगाई या बुखार हुआ 104 हुआ मैं तो बीमार हुआ लूंगा दवाई या ګرځم ورپسې ډېر ژړا راځي هغه ارزاني به کله بیا راځي هغه ارزاني به کله بیا راځي وای وای سورت یاسین یاسین را باندې وایا د زنکدن خولی پمارا غلی دینا واده وروسته ولټ دا چې سینډل زما په سټ باندې وریږي دا چې سینډل زما په سټ باندې وریږي دا چې سر می هر ماښام کی ټکور کیږي دا می ټول قصور د پلار دی دا می ټول قصور د پلار دی انګلیش ټیچر तेरी मेरी मेरी तेरी प्रेम कहानी है मुश्किल ABCDEFGHIJKLM په جمع کې د خیرات مال غږ جمع دے یخوالے دے کیگی مثالک کنا شابتروری زرکوار کرا لوڑک کنا شابتروری زرکوار کرا لوڑک کنا جنګری دکری میں بوجھائی د بورډ امتحان بڑی می ټولی را خالی کړي اوس په سوال پسې جبنا لټوما د کنسپټ سکول ټیچران سټوډنټان ته زدرتا سبق وایم رنگ پرنگ ربابی ملنگا بو ربابی ملنگا پرنسپل خلگی خواگ لگی ستا کاتا پزڑ لگی ہو خلگی خواگ لگی ستا کاتا پزڑ لگی شفیق صاحب بیبو خلی انداز کون بیبو زلونا تختو ما پا یو خاندی دو بیبو ریحان صاحب آنکھیں مرحبا باتیں مرحبا میں سو مرتبہ دیوانہ ہوا احمد صاحب
जुल्फी में मलंडा मोरे पसर प्रेकलू अनुना किनी बाजूना अभ्यास जवेल एक्ट्रान de miniraga हो जानानची पुरकलू पलशिलूना उभेच उबीद साहब दस्ता अखलाक दहेरवलो नदी दस्ता पशांती टीचरान द प्रेखवदलो नदी हो उबीद साहब दस्ता अखलाक दहेरवलो नदी द प्रिन्सिपल डायलॉग वमा अलैना इल्लल बलाग